زما عزتمندو نن درته ډېره عجیبه او دردناکه واقعه بیانوم. د اسلام نه مخکې د عربو د جهالت اندازه هغه به تاسو ته د دې واقعې نه معلومه شي چې دوی به خپلې لوریانې ژوندۍ ښخول، یا د غیرت د وجې نه چې سبا به دا واده کېږي نو دا زما دپاره شرم دی، نو بېوقوفه ستا دا ښځه دا هم د چا لور دی، دا هم د چا لورو تا ته واده شوې دی. زه بهرحال یا به د دې وجې نه دا ژوندی ښخول چې دا به سبا چاته واده کېږي، یا به د بدرنګوالي د وجې نه او یا به د غربت د وجې نه ښخول، غربت د وجې نه، غریبۍ د وجې نه. بیا خاص کر په بنو تمیم کې د ژوندی جنکو ښخولو ډېر زور، دغه قبیله کې به خلکو ژوندی جنکې ډېرې ښخول. د دې قبیلې سردار قیس ابن عاصم چې کله اسلام قبول کړ نو هغه یو ورځ د خپلې معصومې لور په خپل لاس باندې ژوندی ښخولو واقعه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته بیانوي چې ای د الله رسوله صلی الله علیه وسلم د اسلام راوړلو نه مخکې موږ دومره ناپوهه وو چې یو ځل زه شام یا یمن ته په سفر باندې تلم، زما د تللو په وخت زما ښځه حامله وه، یعنې امید یې زه په سفر کې وم چې دې جینۍ پیدا شوه. ای د الله رسوله که چېرته زه په کور کې وم د ډېر جهالت د وجې نه ما هغه سمدستي په خاورو کې ښخه کړې وي، خو چونکې زه په کور کې نه وم نو هغه زما ښځې یو څو ورځې وساتله. بیا ورسره دا یاره پیدا شوه چې هسې نه پلار یې دا معصومه جینۍ په ځمکه کې ژوندی ښخه کړي. نو د دې یرې د وجې خپلې ترور کره ولېږله چې هلته به غټه شي، بیا به یې راولو او په پلار کې به یې رحم پیدا شي، نو بیا به دا جینۍ به بیا ژوندی نه ښخوي. د جاهلیت په دې زمانه کې یو ډېر نیک سړی و، ډېر ښه سړی و، هغه به د جینکۍ اخیستې او د مرګ نه به یې بچ کول. تقریبا 200 جینکۍ هغه د مرګ نه بچ کړې وي، د ژوندی ښخېدو نه یې بچ کړې وي 200 جینکۍ. د جینکو پالنه به یې کوله، چې کله به غټې شولې نو بیا به یې کور والو ته وویلې چې اوس تاسو خوښه ده که دا اخلئ او که دا واده کوئ. دې کس نبی علیه الصلاة والسلام ته وویل کله چې څه وخت پس زه کور ته راغلم د سفر نه او معلومات مې وکړو نو راته معلومه شو چې ښځې مې مړ بچی شوی او ښخ کړی یې دی. نو ما هم ویل چې بس هسې خبره ختمه شوې ده. نو یې ښځې مې راته کور کې وویشله مړ بچی پیدا شوی. د ماشومې د بچو دپاره د بچ کېدلو دپاره ما ته داسې وویل. نو بس ما مې جزا ښخه کړې م ده، نو بس خبره ختمه ده. نو یو ورځ زه د څه کار دپاره د کور نه بهر ووتلم. ښځې مې سوچ وکړو چې اوس خو دی نشته، نو لور ته اواز وکړو. هغه کور ته راله، لږ ساعت پس چې زه کور ته رالم نو په کور کې مې یوه وړه ښایسته ماشومه ولیدل چې اخوا دېخوا یې منډې والې او مستي یې کوله. زما هم ورباندې سترګې ډېرې خوږې شولې. ښځې زما د سترګو نه معلومه کړه چې د جینۍ سره د پلار مینه پیدا شوه. ما د ښځې نه تپوس وکړه چې ای نیکبختې دا د چا لور ده چې دومره ښایسته ده، دومره مینه ناکه ده؟ ښځې راته ټوله قصه بیان کړه چې دا خو ستا ومخه لور ده چې ته په سفر کې وې او دا پیدا شوې وه، خو ما ستا د یرې د وجې نه چاله ورکړې وه چې هسې نه ته یې ژوندی ښخه کړې، اوس د لږ وخت دپاره راغلې ده. ما ورته وویل هغوی کرې دوباره مه لېږه، بس همدلته به اوسېږي. بیا مې ښځې مې لور ته وویل
چې بچی دا ستا پلار دی. هغې رامنډه کړله او ما ته یې غاړه راکړه. ما هم ځان ته رانږدې کړه. دې چې د پلار مینه ولیدله نو ډېره خوشحاله شوه. د ابا ابا اوازونه یې ورته کول. ای د الله رسوله هغې ما ته ډېره مینه راکړه او ابا ابا اوازونه به یې راته کول. نو ای د الله رسوله صلی الله علیه وسلم دغه شان ورځې تېرېدې. د معصومه جینۍ په کور کې خوشحاله خوشحاله ګرځېده. ما ته به یې د مینې ډک اوازونه کول. خو کله کله به مې د جینۍ ته په کتلو سره دا سوچ کو چې دې په وجه به زه یوه ورځ د چا سخر جوړېږم، دا به م د چا ښځه وي او زه به د ذلت دا ژوند تېروم، دا ذلت به برداشت کوم، د خلکو سره به څنګه مخامخ کېږم چې دا به سبا غټه شي واده کېږي به زه به سخر جوړېږم، خلکو سره به سترګې څنګه لګوم. ځکه دغه زمانه داسې وه چې خلکو به ژوندۍ لوریانې ښخولې. د دې وجې نه چېرې دا به سبا واده کېږي دا زما دپاره شرم دی. خو دا سوچ په دې خلکو نه کو چېرې زما دا ښځه د چا لور ده ما ته واده شوې دا سوچ پې نه کو. بهرحال دغه جهالت او غیرت را باندې ډېر غالب شو د الله رسوله. نو دې وجې مې هر وخت دا سوچ کو چې اوس به څه طریقې سره دا ژوندی ښخه کړم. اخر یوه ورځ مې صبر ختم شو. خپلې ښځې ته مې وویل دا ماشومه صفا کړه. زه یو دعوت له ځمه او دا به د ځان سره بوځم. ښځې مې دا ولامبوله، پاکې جامې ور واغوستې. لور مې هم ډېره خوشحاله وه چې د خپل پلار سره ځم، د خپل اباجان سره ځم. د تللو په وخت کې مې د ځان سره یو کودالم پټه راواغېسته. ما هغه یو ځنګل طرف ته روانه کړه. دې معصومې جینۍ ته څه پته وه چې دا ظالم پلار ما چېرته پرېږدي. دا ډېره خوشحاله وه. کله به یې زما لاس ونیو په لاره باندې، کله به یې زما نه مخکې منډې وهلې، کله به په دې وړه معصومه خوله باندې به یې د ما سره خوږې خوږې خبرې کولې. په ما باندې دومره لیونتوب غالب و. ما کوشش کو چې زر تر زره دا په خاورو کې ښخه کړم. مزل هم دغه شان کو د الله رسوله تر دې چې زه په یو ځای کې ودرېدم. ما په ځمکه کې یو کنده کنیستل شروع کړه. دې معصومې لور رانه په حیرانتیا سره پوښتنه وکړه، اباجانه په دې ځنګل کې دا کنده ولې وباسي؟ ما ورته وویل په کار مې د بچې. دې به دغه شان بار بار په دې وړه خوله باندې راته تپوسونه کول. کله به چې د کندې کنیستلو په وجه زما په جامو او بدن باندې به خاورې پرېوتې. نو دې معصومې جینۍ به په خپلو وړو وړو نازکو لاسونو باندې هغه صفا کوله. او د ماشومانو په انداز کې به راته ویل چې اباجان ستا جامې خیرنې شوې. ای د الله رسوله کله چې ما دا غټه کنده وکنیستله نو دغه معصومه بې ګناه ماشومه مې ناڅاپه په دې کنده کې وروغورځوله. اچانک مې وروغورځوله کنده کې او زر زر مې پې خاورې او ګټې ورشتل شروع کړل. خاورې مې ورویشتې، ګټې به مې ورشتې. دې ماشومې ما ته ډېر په حیرانتیا سره کتل او چغې والې او ویل به چې اباجان دا ته څه کوې؟ خو زوړوند او کونو مه د الله رسوله غیرت او جهالت راغشتې. ما ظالم ته د هغې په چغو او سورو باندې هېڅ رحم رانغی او ژوندی مې په کاڼو او خاورو کې ښخه کړه. کله چې ما دا معصومه ماشومه ښخه کړه او د دې اوازونه ختم شو بیا ما ته اطمینان میلو شو. ساه مې واغشتله او واپس کور ته راغله. دې کر چې نبي علیه السلام ته د دې مظلومې او بېوسې ماشومې دا واقعه بیانوله نو د رسول الله مبارک د سترګو مبارکو نه اوښکې روانې وې. ژړل یې او ویې ویل دا ډېره زیاته بې رحمي ده. څوک چې په نورو باندې رحم نه کوي الله به په دوی باندې څنګه رحم وکړي.
څوک چې په بل چا رحم نه کوي الله په هغې باندې څنګه رحم وکړي او بیا وفرمایل چې چېرته تا ایمان نه وي راوړی نو ستا حشر به څنګه حشر به دې څنګه که چې تا ایمان نه وي راوړی چې تا خپلې لور سره دومره ظلم کړی